علامه اقبال رحم الله جله کړی دی دا شکل صورت دی چې تا يهوديان وګړي هغه مشرمي خبره باندې امو شرمیش داسې مسلمان دی دا مسلمان بداسي د مسلمان شکل صورت محترم او کردار گفتار تمام عرص بداسي چې کافر لسور ولېږي غصه او پدې غصه چې تا کافر غصه ک الله قادر ته عمل صالح سکو دا قران دی ښه ه الله فرمای ولا ينالونا من عدو النيلن د کافر نه دی هیڅ چیز نشي ناسلې او هیڅ تکلیف نو ورسي چې دی په غصه کې الا كتب لهم به عمل صالح اجر دامن صالح ورته الله پک سکي لیکن البته یو قید ما اوله ګل محترم چې هر هغه کار چې کشیرت کې جایز وي شرط کې داسې کار باندې به کافر له غصه نه ورولي چې هغه په شرط کې جایز نه وي ورې شرط خیال وساتي لہذا دل دستا سے وضاحت کوما اگر وضاحت دادے چې زموږ زین تفسیرین دا تفسیرون دا خبر لیکلی دا چې امام ابو نفر مولا د دې آیات نه دلیل نیولې ده په دې خبره باندې چې د حربی او د جنگی کافر داغه په میدان جنگ کې داغي خزي سر زنا کول جایز دي زنا کول ولې نشدي داغه کافر لپاره څه ورزي وسه ورزي دا خبره امام آلوسی پر روح المانی کې نقل کړی دا او دا هغه په حواله د جلال الدین سیوطی رحم الله نقل کړی دا او جلال الدین سیوطی رحم الله شافی المسلک عالم دی ډیر لوی دا کتاب دی الاکلیل فی استنباط التنزیل پای کې دا حواله نقل کړی دا خدا خبره دا نسبت امام ابو نفر رحم الله ته درسته ما ځکه قید له کول چې هغه کار باندې به کافر له غوسه ورولي چې شریعت کې سوی نو د زنا غون د شنی او بد عمل چې هغه بدترین ګنا ده حدیث پاک کی راضی د کنز العمال کی چې د شرک نرستو الله رب عزت ته ناخوخه عمل او غټه ګنا هغه ده چې خپل نطفه انسان په ناجایز ځای کې کیدی یعنی زناکاری یعنی نو لہذا د دومره عظیم و شان مجتهد ته د داسې قول نسبت درسته او ما په دې مسلې پسې ټول د مذهب کتابونه کنګال کل کنګال زمون یو مذهب کتاب کې دا مسله دل د جلال الدین سیوطی مولا خطاوت ہے زکه هغه شافعی مسلک د زمون کتابونو باندې پورا کمال خونه دی حاصل نو د غلط کول نسبت امام صاحب ته کړی اصل کې مسله بل رنگا مسله دا سید د امام صاحب زمون کتابونو دالی کلی دی چې کله مسلمانان مجاهدین لاړ شي د کافرانو ملک ته جهاد لا او د کافرانو په ملک کې د ننه یو مسلمان مجاهد د کافر د خزي سره زینو کی سوګی جی زینو کی نو په دغه مسلمان باندې با حد د زنا نه نافذ کی حد جناب ولی وجد ادا چې حد بنافسکی امیرالمؤمنین شری بادشاہ شری امیر او مسلمانانو امیر د اوس د کافر په ملکی ولایت حاصل نه ده کنه اته ولایت په خپل ملکی حاصل ده دارالاسلام کې نو د خوځله دارالحرب کې دي نو کدی اوس راشي په دارالاسلام کې اموي چې ما آل د جنا ده کافر د خزر کړو بیا په سزا نشته حد به نشته سمې نشته حد نور کوم داسې وای ته کی سزا ورکی خیر دی او چې کوم شری حد دی نسل کوڑی د ناواده کړی د پاره یا سنگسار دی د واده کړی د پاره هغه به نه نافذی دا هی وجه دا ده نبی علیہ السلام فرمای چې لا تقام الحدود فی دار الحرب و دار الحرب کې د حدود نفاذ نشتا اب دار الاسلام کې څه وای نو دا مسله اصل کې داسې د امام صاحب زوم ټول کتابونه لیکلی دا چې کافر خسره په کافر په جنگ په میدان کې مسلمان زینو کې نو په د باندې با حد منافس کی نو خطاوت دی هغه ته نصر اخیش دا مطلب چې د امام سی په منزنا سده جایز ده دا خبره درسته نه ده هر آکار چې په شریعت کې جایز وي بیا کافر ته به غوسه ورسول دي کې څه شي دي اجر دي زنا جایز زنا په تمام کائنات کې په تمام عمر کې ملت آدم علیه السلام الی یوم هذا په ټول دینونو کې جایز هر دین کی زنا سره دا حرامه لہذا دا نسبت امام صاحب ته درست نه دی انسانان دي کتابونو کې ولیکي د خدای کتاب یو د خدای کتاب نشي خطا پکې نشته د خدای د کتاب نورستو امام شافعی رحم الله تاسو پیژنې لوی امام دی دا کتاب دی کتاب الام د چې کله ولیک امام شافعی صاحب شاګرد امام مزنی امام مزنی ته اداره تلاوت کا امام حسین ورته د تلاوت کوي امام شافعی صاحب په غلطي نه وباسي او هو دا غدل د غلط شی ما دل د غلط شی دل دا یو ځل ورته ویل غلطي نه تو سی دیو یا دیو ویل به ته غلطي نه وستي وی بیو دریم ځل به ته غلطي نه وستي نو درې ځله غلطي نه وستي بیا هم په غلطي نه امام شافعی صاحب دا قول او فرمایي چې ابل له ای صحه الا کتابو
خدای انکار کړی دی چې زما د کتاب نه به علاوه په دنیا کې بل کتاب درست کیږي. د انسان کتاب کې به خطا خامخا سوي وي بخا. نو خطا راځي داسې جارجن سویتی ډېر لوی عالم دی، 1500 کتاب یې لیکلي. څومره؟ 1500. دومره لوی عالم دی او خطا کیږي کنه انسان دی. ښه، نو دا کول درست نه دی.